مگر ډیر کم خلق په دې پوهیږي چې د شریعت مطابق عمل نه کولو ته هم جهالت او ناپوهي ویل کیږي. هغه څوک چې په خپل علم باندې عمل نه کوي هغه ته به تاسو د عالم خطاب نه کوئ، بلکې هغه ته به د جاهل او د ناپوه خطاب کوئ. الله رب العزت په خپل کلام کې د بقرې په سورت کې په اووه شپېتم آیت کې فرمایي: وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. أو كلت موسى عليه الصلاة والسلام خبل قوم طويل بشكك الله تاسيت دغواب وحلال ولبان أمر كوي نهوي أويل آية منقوري مسخري كوي. حضرت موسی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل په الله باندې پناه غواړم له دې چې زه له ناپوهانو څخه وګرځم. په دغه ځای کې موسی علیه الصلاة والسلام د مسخرو او ټوکو عمل چې د شریعت خلاف کار دی د جاهلانو له کړنلارو څخه وګرځول. همدارنګه الله رب العزت د بقرې په سورت کې یو سلو اول آیت کې فرمایي: ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. أو هركلة هغوي يعني بني إسرائيل تد الله لخوا داسي پیغمبر راغي چد هغوي د كتابونو تصديق كولو. نو يوي دلي د أهل كتابو د الله کتاب له شاګانو وروسته وغورځولو ګویا چې دوی نه پوهیږي. په دغه آیت کې هم الله رب العزت د الله له احکامو څخه سرغړونه او حق ته شا کول ناپوهي وګرځوله، که څه هم دغه خلک اهل کتاب وي او نور علمونه ورسره وي. علامه ابن رجب حنبلي په خپل کتاب کې جامع العلوم والحکم کې لیکي: یوه ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د علم د پورته کېدلو یادونه وکړه. چا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه چې علم به څنګه پورته کېږي، حال دا چې من قرآن لوستلی او خپلو ښځو او اولادونو ته یې زده کوو؟ نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل: تورات به یهودو او انجیل به نصاراو لوستلو خو هیڅ یې ورڅخه دفع نه کړل، یعنې ګټه یې ورته ونه رسوله. همدارنګه کله چې له عباده بن صامت رضی الله تعالی عنه څخه د دې حدیث په هکله پوښتنه وشوه، هغه وویل: که غواړئ د هغه علم په باره کې خبر درکړم چې له خلکو څخه به اول پورته شي، نو هغه خشوع یعنې په لمانځه کې عاجزي او توجه ده. علامه ابن رجب د دې په شرحه کې وایي: بېشکه عباده رضی الله عنه داسې وویل، دا ځکه چې علم په دوه قسمه دی: یو هغه علم چې میوه د انسان په زړه کې وي، او بل هغه علم چې میوه یې په ژبه باندې وي. لومړنی قسم علم هغه علم دی چې د الله د ذات، د هغه د اسماو، د هغه د صفاتو، افعالو پورې اړه لري، او انسان ته له الله څخه ویره، هیبت، د هغه عظمت، هغه ته عاجزي، د هغه محبت، هغه ته امید، له هغه څخه غوښتل، پر هغه باندې توکل، او داسې نور حالات او صفتونه ورکوي. پس همدا نافع او ګټور علم دی، په خلاف د هغه علم چې عمل ورباندې نه وي، لکه څرنګه چې ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي: ځینې خلک قرآن لولي چې له مریو څخه یې نه تیریږي. کله چې علم په زړه کې پریوزي او بیا پکې کلک او ثابت شي، نو فایده او ګټه رسوي. حسن بصري رحمه الله فرمایي: علم دوه علمونه دي، په ژبه باندې علم چې دا به په انسان باندې د الله له طرفه حجت وي، او بل هغه علم چې په زړه کې وي چې همدا علم نافع دی. دویم قسم علم هغه علم چې په ژبه باندې وي، داسې علم انسان ته هیڅ فایده او ګټه نه رسوي.
بلکه هغه به په قیامت کې پر انسان باندې حجت وي، لکه څرنګه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: القرآن حجت لک او علیک، قرآن به تا لپاره دلیل وي او یا به ستا په مقابل کې جګړه کوونکی وي. نو هغه علم چې له خلکو څخه لومړی پورته کیږي هغه نافی علم دی، کم چې په زړونو کې ورګډیږي او هغه اصلاح کوي او د ژبې علم پر خلکو باندې حجت پاتې وي. خلک به یې سپک ګڼي، نه به خاوندان پر غوښتنو عمل کوي او نه نور خلک چې د وخت